دا اوداسه ډېر زیات فضیلت احادیثو کې راغلی دی. موږ خو اوداس داسې یو معمولي شی بولو، لاسونه دې پرېوله، مخ دې پرېوله، پښې دې پرېوله، خلاص د لمانځه در مخه چابک اوداس وکړو. که سړی د اوداسه په اهمیت باندې خبر سي یا د اوداسه په فضیلت باندې خبر سي چې کوم فضیلت په احادیثو کې د اوداسه د بیان شوی دی، په ټول زندگی به یو منټ هم بې اوداسه وخت نه کړي تېر. ګورې کوشش دا کوي په اوداسه باندې ګرځي. ډېر فضیلت راغلی دی، بیخي زیات فضیلت راغلی. یو فضیلت یې دا دی چې اودس دا د جنت د داخلېدو یو عظیمه ذریعه ده. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي مفتاح الجنة الصلاة ومفتاح الصلاة الوضوء. د جنت کلی لمونځ ده او د لمانځه کلی بیا اودس دی. یعنی گویا چې بغیر د اوداسه لمونځ نسی کېږي، نو چې لمونځ نه صحیح جنت ته نسی تللی، د جنت ته داخلېدو لپاره گویا اودس لازمي دی. موږ رسول معمولي بولو او ټوله ورځ موږ بیا اوداسه ګرځو. ما ته وویل که په حدیثو کې چې کوم فضیلت د اوداسه د راغلی دی، که یو مسلمان هغه فضیلت باندې خبر سي، د هغه په اهمیت خبر سي، ما ته وویل په ټوله ورځ کې به یو منټ هم بیا اوداسه نه کړي، په اوداسه به ګرځي. یو د هغه فضیلتو څخه دا دی د قیامت په ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي زما امت ته به آواز کیږي په غر محجلین باندې. هغه څه ته وایي؟ دا هغه کسان دي چې لاسونه مخ او پښې بریښي. یعنی د قیامت په ورځ چې د نبي علیه الصلاة والسلام امت ته آواز کیږي، په داسې شکل کې به آواز کیږي چې ای سپین مخو او سپین پښو راسئ. سپین مخ او سپین پښې څه دي؟ دا هغه دي چې د اوداسه اثرات دي. د هر وخت مخ مینځي، لاسونه مینځي او پښې مینځي. د هغه اوداسه اثرات چې کوم دي هغه په دې مخ او په دې پښو کې پیدا سي، هغه نور پیدا سي په دې مخ او په پښو کې. نبی علیه الصلاة والسلام خپل امت ته وایي که څوک غواړي چې دا خپل نور دي زیات کړي، دا خپل سپینوالی دي زیات کړي، هغه دې په اوداسه باندې اوسي، هغه دې اودس کړي. څونه غټه خبره. په څومره ښایسته اواز باندې موږ ته اواز کېږي، په یو ګناه باندې موږ ته اواز نه کېږي او په یو بل عمل باندې موږ ته اواز نه کېږي. هغه عمل چې الله ته د نږدې کېدو یو ذریعه ده، په هغه موږ ته اواز کېږي چې هغه غر محجلین دې ته وایي. یعنی هغه اعضا د اوداسه برېښندونکي به وي، ځلا به پکښې، نور به پکښې. په دغه نامه به راغواړي چې ای نوراني مخو والا یا برېښېدونکي مخو او پښو والا راسي د الله حضور ته. دا هغه کسان دي چې په اوداسه ګرځي، دا هغه کسان دي چې همیشه اودسونه کوي. اودس مه پرېږدئ. بل روایت کې راځي نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي که څوک د ثواب په نیت باندې اودس وکړي، په ښه توګه باندې اودس وکړي. یو خدای دی چې موږ چابک اودس کړو، سنګل یې هم وچ پاتې، بجلک یې هم وچ پاتې، زنه هم وچ پاتې، بس هېڅ سره ولې راوځغلي. نه، د سنت طریقې مطابق کامل اودس وکړي او بیا دی د الله حضور ته ولاړ سي لمونځ کوي. نو روایت کې راځي چې کله دی په اوداسه باندې شروع وکړي، چې کله یې خوله او پزه ومینځل، الله سبحانه وتعالی د ده د مخ هغه ګناه وي چې خولې یا پزې کړي وي، الله یې ورمعاف کړي. بیا چې کله دی مخ پرېولي او د ده په ژیړه کې هغه اوبه را روان وي، هغه زیاته اوبه به راسي چې تویېږي، الله د ده د مخ ګناه د هغه اوبو سره داسې رژېږي. سبحان الله. بیا چې کله دی لاسونه ومینځي او دغه سنګلې پرېولي، دا سنګلې چې کله داسې ونیسي دا اوبه داسې څاڅېږي داسې، نو الله پاک د هر څاڅکي سره د ده د لاسو ګناه رژي معافوي. او بیا چې کله دی سر ومینځي، دغه سر مسحه وکړي چې څومره وریښتان یې لاندې سوه، په هغونه اندازه د سر ګناه وي، الله سبحانه وتعالی ټول معاف کړي. بیا چې کله پښې ومینځي او د غاړې مسه وکړي، د غاړې ګناه د پښو ګناه ټوله معاف شي. بیا چې کله دی روان سي لمانځه ته او په ښه آرام او په ښه توګه باندې په لمانځه ودرېږي، د الله بهترین حمد ادا کړي، الله سبحانه وتعالی وایي د لمانځه نه وروسته دا سړی داسې پاکېږي لکه څنګه چې نه وي د مور نه پیدا سي. سبحان الله سبحان الله. موږ څومره د دې سره په لاپروایۍ کې، موږ څونه په غفلت کې اودس کوو براینا،
تاسو د اودس کولو په وخت کې کامل اودس وکړئ او د ثواب په نیت یې وکړئ، د المانځه په نیت یې وکړئ چې تر کوم وخته پورې په اودس کې او ستا اودس وي ستا ګناه وي الله پاک جل جلاله رژي. بل روایت کې راځي نبي کریم صلی الله علیه وسلم جنت البقیع ته ولاړ، هلته یې سلام وکړي او بیا یې د صحابه ورته ویل چې زه خواهش لرم چې زما ورونه ووینم، دیني ورونه. نو صحابه ورته وایي یا رسول الله موږ ستا دیني ورونه نه یو؟ نبي علیه الصلاة والسلام ورته وایي چې تاسو خو زما صحابه یاست، زما دیني ورونه هغه زما امت دي چې راتلونکي کې را روان. نو صحابه وایي یا رسول الله ته خپل امت په څه شي باندې پېژنې؟ نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي د قیامت په ورځ به زه په حوض کوثر باندې د خپل امت انتظار کوم، زما امتیان به زه بیخي د لرې پېژنم. صحابه وایي په څه شي پېژنې؟ نبی علیه الصلاة والسلام وایي کله چې آسان ټول تور آسان په هغه کې یو آس داسې وي چې سپینې پښې وي، سپین مخ او تندی وي، دا آس په نور آسانو کې دا خپل مالک پېژندلی سي که نه؟ هغه وایي یا رسول الله بلکل یې پېژندلی سي. نبی علیه السلام وایي زه خپل امت د قیامت په ورځ داسې پېژنم، د دوی مخونه، د دوی تندیان، د دوی لاسونه او د دوی پښې به برېښ شي او بیا به راځي حوض کوثر ته، زه به هغوی ته حوض کوثر اوبه ورکوم، داسې اوبه به ورکوم چې بیا به قطعا دوی تنده محسوسه نه کړي. سبحان الله. یعنې ستا اودس ستا د حوض کوثر د اوبو د څښلو ذریعه ده، ستا اودس د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پېژندلو ذریعه ده. ولې په سپکه ورته ګورې؟ ولې معمولي بولې؟ اودس سبحان الله. زه خو وایم د دې باره به انشاءالله زموږ بیانونه ټول پر اوداسو او پر لمانځه باندې هم یو څه برخه وي. وجه دا ده چې موږ عبادت کوو پېژنئ نه، فضیلت او اهمیت نه دي معلوم شته. اودس موږ کوو تر اوسه پر دا اهمیت موږ ته نه و معلوم، لیکن دا اهمیت چې موږ ته بیان شي بیا به هر پسونو په شوق اودس کوي. باید موږ ما درته وویل موږ پښتانه خو موږ دا رقم پر دین باندې سر ورکوو، پر دین مال قربانوو، اولاد قربانوو، لیکن دین زده کوو نه، د دین په اهمیت ځان نه خبرو.